بیا غوږ ونڅه چې وې که درته څوکو له مخشې د سپېرې مې سوفرتیې خبره د کړلې نه ده خو بس نه ودرې زړه د سړي دا داسې وشول چې سپېره سپېره سیلۍ لګېده پوس په د چک چک غرینه ړنګ و سپین ټکرای د وورې کوړ ته لمنې ته یې رڼې رڼې یې وبایېدې په هر ګړنګ شې کرنګ شوي وي ویلوړ سیندینه نه د ببوغ یې کورکورای وه نه د زرک ککاړه په د تمومه علاقه کښې داسې ټپڼ یوه تو قسم کړی و داسې و دې ویلي وی چې ګڼه په ټول وزیرستان کښې باندې غس نشته ژمی و خړې خړویې وې ونې پخې تیو وې دلګاډ د غوړې مځکې هم خړې خداګې وې خو چیرې داسې یو نیم ځناوار و پکښې څوړ مسپېشین هغه وه نشه لیده خو داسې یو نیم ور وې چې په بمبر الیمچون پسې لکۍ څانډوله زړه و د تام شلش چې داینې ژوند د سوري خو شته وطن خړولی کو ولرې مې نظیر چار نه کړه خو بس د چا په انتظار و زړه مې نه درېده خپلې څنګلې و مې کښې شوې په شیرینې ګنډې دواړه لوسینه و مې میټی کړل دربین مې جوړ که دومره زیر زیر مې د وژدې لیارې ساري نه کتل چې آخري مې مکمال سترګې ګلینه وکړل د مزدګار سترګې وژدې وژدې شغلې کړیې وې دا سنوبیبر مې پورې وورې په لونګیزه لیار کښې په یوه وړي کې سپین کانډي شي سترګې شاخې شولې داسې راپرېده لکه شه لرې په اسمون کښې ستوری بس انتظار مې نورې هم انګولې شاخې کړلې وخت هم نوزک و مزدګار سترګه هم ډیبه شوله ستې ړنګولې د لماشوم تورې تیارې لمنې خو بس په دغه میانځ کښې بیرا نیمه ګنټه تېره شوه ورې ورې روته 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 کی سنګړه ته روغایي په سنګړه پورته روګوټ شه په یبه روګاډ شه بس موته دا همره اندازه ولګېده چې دا خو دی بنیدم خو چې په کیم لوري ونیات کړی وي وخت یې د ستړي انتظار نه مې نه غږوې د سترګې خو مې مکمالې تکې تورې ویستي نور و د څپې ستړیا وخو لنډه دولې پرې چې د میژ د کلي خوته روغی ودرېده مخ یې روچک که رو راون شه په زنګیرو خو ته داسې نارې نارې پیشې مې په سرات تېرېدې د انتظار پونډې مې ورې په ورې لوېدې زیړېدې چې رونږدې شه موته دمره پته ولګېده چې ادمو ستړی استمان تور غنم رنګ شمنخیل چې په نیمه شپه د کوره مې سوپار تللی و په څلور نیم کوله نه بعد وزیرستان ته روغایي لکه یتیم زیره یې وکتل ورمنډه مې کړل پیرو بدال مې کړل د ژمي سوړه چوب د لوسینه لکه یتیم زیره یې وکتل ورمنډه مې کړل پیرو بدال مې کړل د ژمي سوړه چوب د لوسینه سار مې ورولګو وشي ولي ته غرې ونیوه ګیلې مې پوس په زړه روووښتې ور ومې ژړل سره خیشتم کړل ګریواني نه په تمڼې ایشکې دا مې د ژوند د خوشولۍ اولینۍ کیسه وه دا مې د ژوند د خوشولۍ اولینۍ کیسه وه